اوه سلامونه مو واخ لري زيات خوشاله ما په یو ډیر تاريخي ټاټوبي اشنغر چارصده کې ولاړې ما او دا شی به چې په کومه خوره باندې ولاړې منو دا اعتماد ټریولز چارصده د دې وباقیدا یو ډیر خپل سیټ اپ دی یو دفتر دی زبا مننه کومه د ډیر قدرمن وحدت خان رور څوک چې دې بنسټګر دی پاینیر دی علی خان شیرپور سره هم ولاړ دی د دې سیمې یو چابک غږ دی وچا پرچل کې میا سه ولار دی ناظم سه ولار دی راشد خان دی او زمونږ د اعتماد ټریولز چابک ځوانان دی دا یو خبره ډیره زیاته مهمه ده علی خان سه تاسو ولار دی او د خان سه هم دی بر دیو خبروم اورو چې مونږه کواړو راشد خان چې د پرمختللې دنیا سره مقابله وکړو یا پښتانه هم هغه ته ورسول چې دنیا کم زغل کړي دی مخکې تللی دی نو مونږ واړه واړه روزګارونه راجوړو په خپل خپل سیمو کې دا که شانله دا که تورغر دی که دیر دی که بونیر دی که سوابی دا که چارصدا که مردان او بیا به د هغه ځای نه دا رڼا دا شمع دا د نور وړانګې خورو مخکې وځي زمونږ یو المیه دا هم د راشده چې مونږ وحدت خان صاحب دا پښتانه یېرولی شي وو د بزنس نه چې بزنس ګڼکپي ده چلول دي دا به نه کوئ په هر کار کې میاں صاحب خوبر خلک وي لهذا مونږ غواړو چې زمونږ د وحدت خان صاحب ونې ایجوکیټډ خلک راشي پوه خلک راشي ما دا هم واورېدو چې دوی دلته یو سکول هم شروع کړی دی نو دوی یو ویژن لري یو سوچ لري او زما دا یو کلک باور دی چې د دې ټولنې لپاره څوک هم د ویژن سره کار کوي نو هغه به په تاریخ کې یاد وي هغه به په تاریخ کې ژوندی وي او ځکه خو اباسین صاحب وایي چې په ژوند کې هغه وخت د کار شي سړی د بنی ادمو چې په کار شي سړی او د خولې خبرې وي د خولې خبرې سړی هغه چې په کردار شي سړی نو زمونږ وحدت خان صاحب او د دوی پوره ټیم د کردار خلک دي دویم سن چې دا نوم راشه د اعتماد دی دغه سره دیو کار هم د اعتماد دی زنن په خپل دیو ټیکټ په سلسله کې راغلی ما نو هغه د دیو کار د دیو ځوانان به دیو چې څنګه پوهه کړم ما بیا سینه چې دلته هم چتا سو د میز لاندې دیو په څو لا دیو په وي په کار یې ډېر غولې دی او زه بیا کوم په هغه پښتنو باندې چې هغه روزګار راوړي یو خبره به زه کوم راشه د اخیری خبره بیا به وحدت خان صاحب اورو روزګار کله هم بیماری نه مني د ملټی نېشنل کمپنیز ایگزیکټیو شیدی راشدا دا غوم مشترک قدر داده چې هغه ډیر لایل دی مخلص دی خپل کار روزګار سره او هر څوک چې خپل کار سره مخلص دی نو د دغه کار زغل یا ډیوریشن ډیر لري پوری زی او هر څوک چې مخلص نه دی نو د فطرت یا د قدرت خپل اصول دی هغه خپل باندې وهی او ختمه لہذا د کرونا غوندې په سخت وبا کې او کوئی نو لسم کې هم دا کاروبار په خپل خپل ولاړ دی نور سیلابونه را لبیا هم ولاړ دی زه دعا کوم مالک خانه او زه د دې لپاره یو نیک هیلم لرم چې دا اعتماد ټریولز باندې आवाज په چار صدا کې د دې یو شاخ په مردان تولو بلبا شاملې تولو بلبا سواد تولو او دا په دې پورا خبر پښتونخوا کې مونږ سلو دا کار د اعتماد دی د پښتنو روزګار دی او بیا په 13 دلته دیو سره لسدولس پښتانه لګې دي کار باندې دي نو حقیقت دا دی چې کومنګ غواړو چې په حقیقي معنی کې د دنیا کې خېګړو کو نو موږ به انسانانو لا کار روزګار را پیدا کوو دا غو د معاش هم بکو نو وحدت خان صاحب تاسو کومه خبره کول غواړي زما د پیج نه ټول ملګری تاسو ګوري خپل خبره شریکولای شئ بسم الله الرحمن الرحیم اول خو سره تاسو ډیره مننه مهرباني تاسو ته مات ټریول تراله اشنغر تراله یقینا چې تاسو اشنغر سره یو مینه ده ځکه چې اکثر زه تاسو په اشنغر کې نم او اکثر د ته سفر پروګرامونه یې غم خاده وي تاسو وت خپل راځي نو زه دا په دې ویاړ کوم چې تاسو ته زموږ پښتانه رونه زموږ د پښتونخوا زمي ستوري چې هغه اشنغر سره مینه لري ډیره مهرباني چې تاسو ته مات ټریول چایس کې اشنغر هم چایس کو باقي دا سده چې تاسو څنګه خبر وکړي چې زموږ د پښتنو زه اکثر ختم شم زموږ ټریول زیات اکثر بهر ملک ته ځم سعودي عرب ته دوبۍ ته خپل روزګار په سلسله کې اکثر وګورم زموږ د پښتنو کچا کچا ځوانان یې تعلیم مفته ته خشته خشته لکان د پاریخ شي بهر په مزدورو پسې ګرځي نو زه دې د زو کوم خپه شم چې ولې زموږ د عمل دون لاندې لاړ چې زموږ ته چې کم سړی او تغم د کني چې کم ما د قام د کمې بدبختۍ په وای ما سوکر د میکي په ټوپک پسې ګرځي نو زه ټیک شو زه ټوپک لیک ډیر کم کمې شو خو او ډیر خلک چې کوم را دن میګیګه بهر ملکونو سوچونو پسې ګرځي ولې کو نه خلک زمو لګیا دي د پاکستان روان دي بهر دنیا ته روان دي ولې ابو دلته پردان باندې غټس نی نی اغه نی نی
زه دا ټول پښتنو ځوانانو ته ما چې ټیک ته سبق نوکری دام په خپل ځای خو دی ډاکټر هم زموږ معاشرې ته پکار دی انجینیر هم پکار دی نور هم روزګار داسې یو شی داسې یو دغری چې دا زموږ یو سوچ وي چې نه زه به خپله نوکري نه کوم زه به خلکو له نوکری ورکوم چې دا ستا یو ویجنی الحمدلله انشاءالله زموږ پرې پښتنه خوره کې دومره دغه شته او دومره دغه چې تاسو به سپورټ درکوي دغه ورکوي باقي زه په ستاسو غوندې په خلکو باندې ویاړ کوم چې یار تاسو هر ځای کې پښتني یې پښتون دی نو هغه تاسو سپورټ ورکړی تاسو هغه مخې ته کړی دی دا زه نورو ملګرو ته هم زموږ چې کوم د میډیا ملګري دي چې کوم هغوی په فیسبوک باندې په نور په دغه باندې هغوی غلی دي چې یار مخکې کوي خپل د پښتنو روزګارونه مخکې کوي دا داسې د پاینیرز او دا داسې برینډ دا داسې نه جوړېږي همداسې جوړېږي چې داسې لږ لږ هر سړی خپل حصه ورکوي نو هغه نه یو برینډ جوړ شي او دغه جوړ شي الحمدلله زموږ په چارزده کې له ستو کالونه په دې پاشنغر کې لګیا یو خپل روزګار او داسې یو روزګار مې الحمدلله چې پېښور نه خلک راځي د اسلام آباد نه خلک راځي څنګه چې الف خان بھائی اکثر تاسو ته وایي دلته راځي زموږ یو خپل فیسبوک پیج دی په هغې باندې خلک راځي ویني دا څه دا زموږ تاسو څنګه خبرو کړه افسر افغان صاحب چې یاره د هغه د روزګار چې دا په ټرسټ چلیږي په اعتماد چلیږي دی کې کو دوکه یو ځل وکړه دویم دلیل سم بیا نشته نو دوکه دا نه مني اول چې ټول هر یو روزګار دی یوازې دا نه هر یو روزګار دی ټرسټ اعتماد او خپل روزګار سره مخلصي او خپل خور سره مخلصي چې دا یو سوچ وي چې یاره زموږ د خپل خور چې زموږ کوم پېښچان دی او د دې یو غلط تللی دی په پښتون یو غلط دغه تللی دی هغه به بدلو او په دې بدلو په ښه تعلیم به بدلو په ښه روزګار به بدلو په ښه اکټیویټیز به بدلو نو انشاءالله امید لرم د ټولو نه چې ستاسو سپورټ وي انشاءالله دا چې به بدلو خوشحاله اوسئ ډېره زیاته مننه کوم ډېر قدرمن وحدت خان څنګه چې دی ووایي زما به هم آخري خبرې دا وي علی خان صاحب چې که موږ غواړو چې مخکې لاړ شو څنګه چې دی ووایي یو بل له بل لاس ورکو دغه پښتانه روزګارونه چې هر ځای کې دي دا پښتون دومره ځپلی دی جړېدلی دی دردېدلی دی چې که موږ ټول رایو هم شو نو بیا هم ډېر وخت به لګېږي چې دا موږ راپورته کړو خو یو بل له بل لاس ورکو او په دې به دا خبره را ختمه کړو چې بیا نه توره پورته شي نه سر په وینو رنګ شي باداره دغه جنګ دی د وطن آخري جنګ شي او چې زړونه سره یو کړو لاسونه سره ورکړو دا کاڼي به لالونه شي دا بوټي به لونګ شي خوشحاله راته اوسئ ډېره مینه.